مسئلې ټولې دي مسلمانان زموږ خپله مسئله زما په بلار بل مال خدای تباه کړي د دې مسلمانانو بچو غم دی را سره که مسلمان او په خپلو بچو څنګه خفه کړي د دې بچو په مسلمانانو په بچو خفه شي ټیک شوه د دې کینټونه نه وباسي په روډونو پردي امداد پرې راشي اب پې بند شي ولې پې بند دي په طریقه یو سړي نه ورکوي غریب سړي ته کینټونه حکومت یا ورکړي هر چا ورکړي نه په دې کې دې پرې نه دي موږ وباسه که چا کور کې راغورځېدلی به څه کوي کینټ به نه دي جوړ لګوي که ته ول رالېږې ثواب او زکات ول رالېږې دې غریبانانو ته نه میلاوېږي اوبه قدرې ورته نه میلاوېږي بجلي ورته نه لګوي چې مخ مروت دی پکې افسران یې په مخ ورته کوي نو زموږ بچي دې الله برباد کړي خو د دې نورو بچي دې الله بچ کړي که ته د خپلو بچو باندې څنګه خفه کېږي که نه نو په دې مسلمانانو خفه شي او جی بلکل خدای دې قدر وکړه ملګري ګیله وکړه دلته نور چې کوم ملګري دي چې راغلي دي هم ګیله وکړه دغه وکړه ما ورته وویل چې څه شوي دي واقعي غلط شوي که دوی داسې وکړل نو دغه شیان غلط شوي ما ته دې ځای یو ملګري اطلاع راکړه زه وله بیا لاړم ډي سي صاحب له ډي سي صاحب ما ته وویل چې دا به دوی به د کیمپونو کې خو هغوی ما ته یو خبره وکړه چې هغې لږ غونډه کې دغه میسج غلط تلو نو هغې د وجې دا ټول هغه مس انډرسټینډینګ پیدا شو سر دا دوه ورځې زما خبر ورته خبر وکړه بیا زما خبرې ته یې وکړې زه تاسو ته وایم دا اوس هم دی ټولو ملګرو ته ما دوی ته هم دا وویل چې ایډمنسټریشن دا وایي چې کوم کسان دلته دي یا د یو کور 3 کسان دي یا 4 کسان دي هغوی له د یو کس دوه چې دي سبا له خپل ځایونو ته لاړ شي هلته رجسټریشن شروع دی هلته به ستاسو د کورونو هغه دغه کېږي د هغې رجسټري سروې به کېږي نو هغې کې دا ضروري ده چې کوم کور وګوره کور خالي نو هغوی به کور څه تپوس کوي هغې کور به د مالک نوم به لیکلی کېږي د هغه شناختي کارت به نمبر به لیکلی کېږي د هغه ولدیت به لیکلی کېږي نو که تاسو هلته څوک نه نو به څنګه لیکلی کېږي بیا به سهار له تاسو ملګرو به دا وایي چې یاره زما دغه کې رجسټریشن ونه شو زه پاتې شوم بیا به یو بل تکلیف تاسو ته جوړي نو زه تاسو ته دا لږ غونډه کې مس انډرسټینډینګ خو زه تاسو ته بیا دا وایم د میډیا والا ملګري دي د دې په ذریعه تاسو ته دا میسج رسوم چې کوم ملګرو دلته موجود نه دي هغوی ته دا میسج رسوم چې کم از کم سبا لاله یو دوه کس خپل ځایونو ته کم از کم لاړ شي چېرې رجسټریشن شروع دی چې ستاسو شناختي کارت نمبر ولیکلی شي ولدیت ولیکلی شي ستاسو نقصان ولیکلی شي معذرت غواړم چې هغه نقصان ونه لیکلی شي بیا به سبا له بیا دا مسله او داسې چې کوم دی چې کوم کسان د هغوی باغې ځای پورې هغه وخت پورې دلته وي او بله خبره ته کوم یو دې سره خبره لکه دا شکایت ډېر زیات دی او موږ ټولو کې دا غلطۍ دي دا کمزورۍ شته چې ډېر داسې کسان هم دي چې هغوی ته حق نه دی او هغوی راغلي دي چې حقدار ته حق میلو نه شي او زما د بل په شان ته چې کوم سړی په اوچه دی هغه غشیز واخلي نو دې سره به لږ دغه هم پته ولګي چې کوم سړی کلي ته تللی چې د هغه د کور څه نقصان دی څونه حده پورې هغه ځای دغه نو دې ځای کې به هم لږ ډېر فلټریشن وشي چې کوم حقدار دی هغه به دلته پاتې شي چې کوم دغه ته نقصان کم رسیدلی یا دغه ځای اوس لږ ګزاره حل شوی نو هغه به د دې ځای لاړ شي موږ به خپل ژوند بیا شروع کوو د کرایهدارو مسله خو داسې نه چې وربیا موږ یو منټ لاله زما خبره وره اوس یې موږ ته پرېږده نه چې مطلب دا ټول عمر خو موږ دلته هم نه یو پراته نه به ټول عمر موږ امدادونو ته پراته موږ به خپل هم همت کوو موږ به خپل هم یو منٹ سم طریقہ باندې چلےگا طریقہ چلے گا اور طریقہ صدر صاحب خیر دے دا صدر صاحب صدر صاحب خیر دے ما یو څو کولې اوس پکې بیا لږ غونډې دا کېږي که ستاسو سوال شکر خندا मैं किसका जवाब
میں معذرت چاہتا ہوں تھوڑی سی ذرا سی یہاں سے گرما گرمی ہے اس چیز کا ایک ایسا ہے کوئی بات نہیں. میں آپ یہ جس طرح میں نے ان سے پہلے پشتوں میں بات کی کہ یار یہ لوگوں کو یہاں سے نکالنے میں ذرا سی مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے. ڈی سی صاحب نے مجھے کہا ہے کہ ہماری ریکویسٹ یہ ہے ان لوگوں کو کہ یہاں پہ کچھ اس طرح کے فیملیز ہیں جو زیادہ مطلب 3 یا 4 لوگ ہوں گے یہاں پہ ہوں گے, تو ان کو ہم نے یہ کہا ہے کہ آپ لوگ اپنے گھروں میں جائیں کم از کم کل پرسوں سے جو رجسٹریشن ہو رہی ہے تاکہ وہاں پہ ان کی رجسٹریشن ہو جائے. اور رجسٹریشن ان کے بغیر نہیں ہو سکتی کیونکہ یہ وہاں پہ ہوں گے تو ان کا شناختی کارڈ نمبر لکھا جائے گا, ان کا نام لکھا جائے گا, ان کی ولدیت لکھی جائے گی. اگر یہ لوگ وہاں پہ نہیں ہوں گے پھر ایک اور یہ تکلیف ہوگی کہ یار میری رجسٹریشن نہیں ہوئی, میرے ساتھ یہ نہیں ہوا, تو پھر ایک اور وہ ایشو بنے گا. تو اس وجہ سے لیکن یہ ذرا سی مس انڈرسٹینڈنگ تھی, وہ جو آرڈر تھا اس کو کمیونیکیٹ غلط طریقے سے کیا گیا تھا, تو اس وجہ سے یہ ذرا سی مس انڈرسٹینڈنگ کی. میں اس جو واقعہ ہوا ہے جو یہاں پہ لوگوں کو اس کے لیے میں معافی چاہتا ہوں صوبائی حکومت کی طرف سے, ان سب سیلاب زدگان لوگوں سے, ان سب بھائیوں سے, ان سب بہنوں سے میں معافی چاہتا ہوں. اور آپ نے جو موٹر وے پہ فائرنگ ہوئے, میں اس پہ اس واقعے پہ بڑا افسوس کا اظہار کرتا ہوں, لیکن میں یہ کہوں گا کہ وہاں پہ جو واقعات ہوئے ہیں میرے خیال میں وہ ذرا سی زیادتی ہوئی ہے. کیونکہ آپ دیکھیے یہاں سے ہماری اے ڈی سی صاحبہ گئی, ایک تو پہلی بات وہ ایک خاتون تھی, ان کو کیا ان کے اوپر کیا تکلیف ہے کہ وہاں پہ موٹر وے پہ لوگ بیٹھے ہیں یا نہیں بیٹھے, لیکن ان کو یہ آرڈر دیا گیا ہے کہ موٹر وے کلیئر کرنا ہے. کیونکہ کل بھی وہاں پہ ایک حادثہ ہوا ہے, ایک ایکسیڈنٹ بھی ہوا ہے, اور ہم نے اس طرح نہیں کہا کہ ان کو کہا کہ موٹر وے سے اترے اور بس گھر میں جا کے اپنے کیچڑ میں بیٹھ جائے. ان کو ہم نے کہا جس طرح یہ کیمپ ہے اس طرح کالج میں بھی کیمپ ہے کہ ہم نے آپ کے لیے ارینج کیا ہوا ہے. کالج میں وہاں پہ بجلی بھی ہے, یہاں پہ بھی ان کمروں میں بھی بجلی ہے, یہاں پہ بھی تھوڑی بجلی ہوگی لیکن پنکھا لگ رہا ہے, کچھ بھی لگ رہا ہے. تو اس لیے میں اس بات پہ افسوس کرتا ہوں. لیکن ان لوگوں نے ابھی تو میرے خیال میں معاملہ سیٹل ہو گیا ہے, روڈ بھی کھل گئی ہے, اور میں ریکویسٹ کروں گا سب لوگوں سے کہ پرامن رہیں, اور یہ مشکل وقت ہے, اس میں ہم ایک دوسروں کے ساتھ امداد کرنی ہوگی.